بسم الله الرحمن الرحيم د جمعیت علماء اسلام او د جمعیت علماء اسلام غیور و کارکنانو د زلکل عبدالله بالخصوص د تحصیل چمن عوام الناسو لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده د حق او د باطل مقابله ده د سیکولر او د علماو مقابله ده په دانون دور کې لکه څنګه چې جمعیت علما اسلام ته په مختلف شکلو باندې مشکلات جوړیږي د قوم پرستو قوتو په رنګ باندې د سیکولرو قوتو په رنګ باندې او د هغه خلکو په رنګ باندې چې هغه یا روس نوازه و یا امریکا نوازه و یقینا د مولانا مفتی محمد شفیع صاحب رحمه الله تعالی او د بنوري تاون چې کوم متفقه فتواوي دي د هغه مطابق د ووټ شرعي حیثیت او اهمیت دغه دی چې یو صالح با عمله مسلمان په ووټ کې ولاړي او ته ووټ ویدی چاته ورکې چې هغه د دا صالح با عمله مسلمان په مقابله کې کمزورې وي یقینا د الله تبارک وتعالی په مخ کې ته ګناهګاره او قصورواره زما د جمعیت علما اسلام او د جمعیت علما اسلام د کارکنانو صدا دلی خواهش دی چې پر سوشل میډیا دي د جمعیت علما اسلام تحصیل چمن دغه سوشل میډیا کمپیچ دی دغه د لایکي او د سوشل میډیا په حواله سه دي چې څوک نی واسه کیږي څوک نی تعاون کیږي باید به روی کار راولي دا غلط خبره ده چې د جمعیت علما اسلام پر کردار د جمعیت علما اسلام د امیدوارانو په کردار مختلف خلق په مختلف طریقو سره لګیږي دا یو واضح حقیقت دی چې جمعیت علما اسلام به په ټوله پاکستان کې بالخصوص په بلوچستان کې په یو ډیر شایسته باری اکثریت سره راځي انشاء الله العزیز او دا هغه وخت کیدلی سي چې ستاسو کارکنانو چې ستاسو تعاون وي او د عوام الناسو تعاون وي دغه زما پیغام دی و ملګرو ته ملګري باید په غور سره واوري او په سوشل میډیا په حواله سره باید چې څونی واسه کیږي همکاري او تعاون وکړي وما علینا الا البلاغ المبین.